السلام علیکم. نن زه الماس ورور او ریاض ورور به ځو او په کابل ښار کې به خلکو نه پوښتنې کوو، ډېر بنیادي پوښتنې د اسلام، لکه 5 بناوې د اسلام او د شهادت کلمې معنا. راځئ چې وګورو څومره خلک واقعا دین سره یو ځای دي او د دې بنیادي پوښتنو ته جوابونه راکولی شي. تر اخره پاتې شئ. دغه د اسلام 5 بناوې که تاسو ماته لږ زره ووایئ. اول کلمه، دوم نماز، سوم روزه، چهارم زکات، پنجم حج خانه کعبه شریف. او این توحید به چند قسم است؟ توحید به دو قسم است. یعنی معنای لا اله الا الله محمد رسول الله. لا اله محمد رسول الله متاسفانه فعلا. ببخشید تشکر ادارم. خداحافظ. کلمه لا اله الا الله محمد رسول الله و عزیز خداوند ما ایمان داریم و پیامبر صلی الله علیه و سلم پیامبر از ماست. خب شما بگین در وضو چند فرایض است؟ در چی؟ در وضو. نه نرین. در وضو. وضو چی معنی است؟ اودس. اودس میفهمین؟ اودس؟ اودس. سوال عجیزه. آسان. خوی را بگوین که نام پدر خالد بن ولید چیست؟ کی؟ نام پدر خالد بن ولید چیست؟ نام پدر خالد بن ولید؟ عثمان بن عفان کی بود؟ عثمان بن عفان. ابوبکر صدیق چندین خلیفه اسلام بود؟ 125. 125 خلیفه اسلام بود ابوبکر صدیق. تشکر. سلام علیکم. خوب هستید؟ یک چند سوال میکنیم، یک 3 سوال بسیار عادی. اینمی 5 بنای اسلام. شبکه چیز است، از یوتیوب است. 5 بنای اسلام. بنای اسلام؟ بله. نماز، روزه، زکات، حج. او توحید په څو قسمه ده؟ توحید مننه ډیره. ډیره مهرباني. خدای سوال میکنم. یک 3 سوال. توحید به چند قسمه؟ 5 بنای اسلام که است. اول کلمه، دوم نماز، سوم روزه، چهارم زکات، پنجم حج. ډیره مننه. او دغه د کلمې معنا که راته لږ زره وکړئ. کلمه امی لا اله الا الله محمد رسول الله که است، یعنی نیست لایق عبادت جز او و جز الله و او الله است یگانه، هیچ معبود نیست به او محمد رسول الله. تشکر به شما. سلام علیکم برادر. من یک 3 اسلامی سوال از شما میکنم، درست است؟ خب میدن ساده شوین؟ نه از شما میکنم. خب 5 بنای اسلام چیست؟ اول کلمه، دوم نماز، سوم روزه، چهارم زکات، پنجم حج کعبه خانه شریف. ماشاءالله میفهمین. خب میتونین کلمه رو ترجمه کنین؟ اوشه با خدا نمیفهم. نه ما میگم لا اله الا الله محمد رسول الله. یه ترجمه کنین. من از او پرسام که او میفهم از یا؟ نه از شما میکنم. خیر است. خب بیا ایش پرسام کن. خب درست است. خیر است. سلام علیکم برادر. 3 سوال اسلامی. 5 بنای اسلام بگو. کجا بود؟ خلیفه قال مقال میکنه. خلیفه دو مغازات شما چه قال مقال میکنه؟ شاگرد هستی. اول کلمه، دوم نماز. بگوین 5 بنای اسلام. را مجھے قربان مولوی قال مقال میکنه سر. بسم الله الرحمن الرحیم. اول کلمه، دوم نماز، سوم روزه، چهارم زکات، پنجم حج. ماشاءالله. معنای کلمه را میفهمین؟ معنای کلمه لا اله الا الله محمد رسول الله. میگه دادم ده صحیح. تشکر دارم. خداحافظ. 5 بنای اسلام اساسی ترین و پایه‌گذارترین چیز در اسلام است که از کلمه شروع میشه. نماز، روزه، زکات و حج است. تشکر. و میشنید معنی کلمه را بگوین؟ کلمه چیزی است که وحدانیت الله رو معلوم میکنه. لا اله الا الله، نیست معبودی به جز الله، محمد رسول الله و محمد فرستاده اوست. تشکر. خواهش میکنم. 3 بنیادی اسلامی پوښتنې کوو. راځي. مهرباني. خب 5 بنای اسلام وایه. 15 دا سوال ده. اول کلمه، دوم نماز، سوم روزه، چهارم زکات، پنجم د حج خانه کعبه زیارت. خالد بن ولید د پلار نوم څه دی؟ خالد بن ولید هم یو پلارم پوښتنه کوي. اوس راته دا ووایه چې دا څه څو فرضونه دي؟
څه شی کې اودس کې څو فرضونه دي اودس کې څلور فرضونه ورور د اسلام پنځه بناوې دغه روژه سره زکات سو حج سو او لمونځ او د کلمې معنا کلمې معنا زه یعنی دغه ورکوم شهادي ورکوم دي د الله یو دی او د محمد صلی الله علیه وسلم د الله بنده دی رسول دی ډېر ښه او توحید په څو قسمه دی توحید هیڅ خبره نشته ورځ مننه ښه اوسئ مهرباني سلام علیکم معنای کلمه بله مثلا لا اله الا الله محمد رسول الله معنایش نیست معبودی بر حق مگر الله و محمد رسول الله صلی الله علیه و سلم فرستاده خداوند ماشاءالله بسیار یعنی توحید به چند قسمت دی توحید به دو قسم کدام توحید الوهیت و توحید ربوبیت یکی توحید اسماء و صفات بله توحید اسماء و صفات بله تشکر بده یک سوال دیگه نام پدر خالد بن ولید چیست پدر خالد بن ولید من زین فراموش شد هیچ گپی نیست تشکر خدا اول کلمه دوم نماز سوم روزه چهارم زکات پنجم حج خانه کعبه شریفه بسیار خوب کلمه ترجمه کنین ترجمه کلمه را بسم الله الرحمن الرحیم لا اله الا الله محمد رسول الله نیست معبود جز الله و محمد رسول خدا است فرایض حضور گفته میتونین فرایض حضور چند فقط 1 2 3 4 چند بسیار خوب نام پدر خالد بن ولید چیست نام پدر خالد بن ولید چیست نام ولید است نه خالد بن ولید ولید نام پدرش است نه تشکر السلام علیکم د دې ویډیو زموږ بل مقصد نه فقط د دې ایکسپریمنت دا مقصد چې خلکو ته معلوم شي څونه مهم دی چې باید د اسلامي زده کړو کې خپل وخت مصرف کړي او زموږ مشران ته هم معلوم شي چې ځوانان زموږ کم حد کې دي ترڅو به ځوانان ته متوجه شي د همدې دپاره موږ په افغانستان کې اسلامک کال سنټر لرو هغه څه شی کوي ستاسو اسلامي پوښتنې جوابوي چې ته هره پوښتنه اجتماعي اسلامي لرې کولی شي لاندې نمبر سره واتساپ باندې ډایرکټ ټلیفون کې شریک کې موږ حاضر یو ستاسو پوښتنې جواب کوو چې هر اسلامي پوښتنه وي تر څو پورې زموږ اسلامي معلومات زیات شي او د بل وخت دپاره زه راځم ستاسو نه کوم اسلامي پوښتنه کوم تاسو سره جواب وي امید لرم دا ویډیو څوک غلط وانخلي د واحد مقصد دا و چې خلک تشویق شي تر څو پورې دین ته نږدې شي قرآن ته نږدې شي او خپل بنیادي اسلامي معلومات پیدا کړي تاسو ټول نه پوښتنه کوم د خالد بن ولید د پلار نوم څه شی دی Oh